Assalamu alaikum, dear students. Once again, welcome to the class. Dear students, nan zamunga spoken English class number 23 دی. په نننی کلاس کې به زه تاسو ته د انګلیش یو نوی فارمولا یو نوی طریقه درښایم چې د هغې په مرستې سره به تاسو بالکل د انګلیش د ویلو قابل شئ. نو که تاسو زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه یې سبسکرایب کړی نو پلیز فضل احد آفیشل سبسکرایب کړئ او موږ ته ښکلی شانتي کمنټ وکړئ د ویډیو په اینډ کې که ستاسو دا کلاس خوښ شو. راځئ چې بغیر د ټایم ضایع کول نه د خپل نننی کلاس آغاز وکړو په بسم الله الرحمن الرحیم سره. نننی کلاس نننی سټرکچر زموږ دی O2 پلس ورب. ګوره O2 پلس ورب به مونږه د څه دپاره استعمالو او په کوم حالات کې به استعمالو؟ د ذمهدارۍ یا د فرض په باره کې د خبرو کول لپاره به تاسو د O2 استعمال کوئ. لکه څنګه؟ یعنی یو څیز چې مونږه په ځان فرض ګڼو یا یو څیز چې زمونږ په ذمهدارۍ وي نو هغه به مونږه د دې سټرکچر د دې O2 پلس ورب په مدد سره په انګلیش کې وایو. یعنی زه اوس ویمه چې زه به مونځ وکمه نو هغه به یا ماله مونځ کول پکار دي نو زه به هغه څنګه ویم؟ اوس داسې ویمه چې I ought to offering prayer. زه باید مونځ وکم یا ماله مونځ کول پکار دي. نو مونځ چې دی نو دا فرض دی نو د هغې دپاره به هم تاسو د O2 استعمال کوئ. نو دې پورې تاسو پوه شوئ چې O2 پلس ورب به مونږه د څه دپاره استعمالو؟ دا به مونږ د هغې حالات دپاره یا په هغه سچویشن کې استعمالو په کوم کې چې مونږ یو څیز په ځان باندې فرض ګڼو یا یو څیز چې دی هغه زمونږ په ذمهوارۍ شي، یعنې زمونږ ذمهداري شي چې مونږ به دا څیز کوو یا دا څیز مونږ له کول پکار دي نو هغه به مونږه د O2 په مدد سره وایو. اوس راځئ دې سینټنسز ته وګورئ چې ستاسو په دې مضغو کې دا خبره کینی چې O2 به تاسو څنګه استعمالوئ. لکه مونږ باید سخت کار وکړو یعنی مونږ به سخت کار وکړو یا مونږ له سخت کار کول پکار دي نو دا زمونږ ذمهواري ده که نه چې مونږ سخت کار وکړو. که فرض کا دا زمونږ ذمهواري نه وي مونږ سخت کار نه کوو نو بیا مونږ هیڅ نشو کولی. نو مونږه دا ذمهواري چې دا مونږ سخت کار ګڼلی دی دا زمونږ فرض دی، مونږ په ځان باندې فرض ګڼلی دی چې مونږ به سخت کار کوو نو په وړاندې به ځو، پرمختګ به کوو. صحیح ده؟ نو مونږ به اوس په انګلیش کې څنګه وایو؟ We ought to do hard work. مونږ باید سخت کار وکړو یا مونږ باید سخت محنت وکړو. صحیح ده؟ A Muslim ought to obey Allah. مسلمان باید د الله تعالی اطاعت وکړي. A Muslim ought to obey Allah. مسلمان باید د الله تعالی اطاعت وکړي. یعنی مسلمانانو باندې خدا فرض دی چې د الله پاک چې اطاعت وکړي یا د الله پاک چې حکم ومني یا د الله پاک چې د الله فنا چې یو څیز چاله ورکړي نو دا په هر مسلمان باندې فرض دی. یا چې مونځ وکړي نو دا چې دا په مسلمانان باندې فرض دی نو هغه به مونږ هم د O2 په مدد سره استعمالو. رایټ؟ هغه باید کراچۍ ته لاړ شي. هغه په سوات کې خوشحاله نه دی، د هغه دلته کار نشته دی نو هغه په ځان باندې دا فرض کړل، دا ذمهواري واخیستله چې زه باید کراچۍ ته لاړ شم او هلته به محنت کوم نو هلته به څه وګټم. نو اوس د هغه ذمهواري ده اوس دا چې هغه به کراچۍ ته لاړ شي نو هغه به څنګه وایي؟ He ought to go to Karachi. هغه باید کراچۍ ته لاړ شي. تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ.
تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ. You ought to love her. You ought to love her. دا اوس یو ذمهواري شوه که نه. مطلب تاسو هسې سوچ وکئ که نه یو کس وي هغه واده کړی وي نو هغه د خپلې ښځې سره خپل وایف سره چې دی مینه نه کوي نو بل کس ورته وایي چې تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ ځکه هغه ستاسو ښځه ده دا ستاسو ذمهواري ده دا ستاسو فرض دی چې تاسو د هغې سره مینه وکړئ. نو په انګلیش کې به څنګه ویلی کېږي You ought to love her. You ought to love her. تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ. ښه اوس خو ردیزي پورې تاسو پوهه شوئ چې د ought to به مونږه څنګه چې دی استعمالو او د څه دپاره به استعمالو. اوس د دې ought to د سینټنس جوړولو طریقه دا ده ګوره چې مونږ به اول ولګو سبجیکټ زه تاسو ته بار بار ویم چې د یو څیز نوم ته ویل کېږي سبجیکټ لکه وی هی شي ایټ فضیحات فرحات عاصم قاسم whatever دا دی سبجیکټ پلس ought to د څه لپاره استعمالیږي د ذمهدارۍ یا د فرض په باره کې پلس ورب چې کوم ایکشن کوم کار وي ستاسو په ذمهوارۍ باندې نو هغې ته ویلی کېږي ورب رایټ. ښه اوس به تاسو د دې سټرکچر کوئ پریکټس به تاسو زموږ په وټساپ ګروپ کې کوئ خو د دې سټرکچر به تاسو داسې پریکټس کوئ چې تاسو یو کم سیز چې دی په ځان باندې فرض ګڼئ یا په یو سیز کې ستاسو ذمهواري وي نو د هغې په باره کې به تاسو سینټنسز جوړوئ په وټساپ ګروپ کې به یې راسینډ کوئ چې په هغې کې غلطي وي به درته زه درښایم رایټ. اوس به مونږه د دې انټراګیټیو سینټنسز څنګه جوړو یعنی سوالیه جملې یا سوالیه فقرې به مونږ څنګه جوړو. په تیر کې به مونږ وی چې هغه باید دا کار وکړي یا زه باید دا کار وکړمه مونږ په ځان باندې یو څیز ذمهواري یا فرض ګڼله خو اوس که مونږ د چا نه پوښتنه کوو چې آیا دا څیز تاسو ذمهواري ده یا آیا دا څیز تاسو فرض دی په تاسو باندې فرض دی نو به مونږ څنګه کوو. ګوره د هغې دپاره هم دغه فارموله ده خو صرف لږ شانتې چینجز پکې راغلل. مخکې به مونږ سبجیکټ مخکې کولو او بیا به یو پلس ought to او پلس ورب یې ولګولو. اوس لاندې تاسو وګورئ مونږ اوس مخکې ought ولګولو بیا یو پلس سبجیکټ کړلو بیا یو پلس ټو کړلو او بیا یو پلس ورب کړلو. دا د انټراګیټیو سینټنسز جوړول دپاره لږ شانتې چینجز رالل. نو په دې کې به مونږ د چا نه پوښتنه کوو چې آیا دا څیز تاسو ذمهواري ده یا آیا دا څیز تاسو فرض دی نو هغه به مونږ څنګه کوو. ګوره به مونږ داسې کوو آیا مونږ باید سخت کار وکړو مونږ د چا نه پوښتنه کوو که نه د ذمهوارۍ په باره کې یا د فرض په باره کې چې مونږ باید سخت کار وکړو نو مونږ به څنګه وایو ought we to do hard work ought we to do hard work آیا مونږ باید سخت کار وکړو ought we to do hard work آیا مونږ باید سخت کار وکړو. دا اوس مونږ د چا نه پوښتنه کوو نو د ځان په باره کې مونږ کسان یو ملګري یو مونږ د چا نه پوښتنه کوو د ځان په باره کې چې مونږ باید سخت کار وکړو او که نه نو هغه به مونږ داسې وایو ought we to do hard work ought we to do hard work آیا مونږ باید سخت کار وکړو. آیا هغه باید کراچۍ ته لاړ شي آیا هغه باید کراچۍ ته لاړ شي. اوس دا یو الګ دی په هغه باندې دا ذمهواري ده چې کراچۍ ته لاړ شي. خو اوس دو لږ وخت بعد چې دی فیصله بدله کړله نو اوس د چا نه تپوس کوي فار ایگزامپل پیرنټس نه تپوس کوي مور پلار نه تپوس کوي چې آیا هغه باید کراچۍ ته لاړ شي که نه اوس دا د هغه ذمهواري ده که نه نو هغه به مونږ هم داسې کوو ought he to go to Karachi ought he to go to Karachi آیا هغه باید کراچۍ ته لاړ شي ought he to go to Karachi آیا هغه باید کراچۍ ته لاړ شي او که نه.
آیا تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ؟ آیا تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ؟ ought you to love her ought you to love her آیا تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ که نه؟ ګوره هسې یو خیال ذهن ته راولو که نه، مطلب یو هلک د هغه جینۍ خوښه ده، نو اوس رشته وشوله، اوس هغه پیرنټس چې دی د هغې جینۍ پیرنټس د هغې هلک نه تپوس کوي، د دې جینۍ د دې هسبنډ نه د خاوند نه تپوس کوي چې آیا اوس خو ستاسو فرض شو، اوس خو دا ستاسو ذمهواري شوله، دا ستاسو ښځه شوله، خو دا تپوس دې کوي چې آیا تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ او که نه؟ نو هغه به څنګه کوي؟ ought you to love her ought you to love her آیا تاسو باید د هغې سره مینه وکړئ که نه؟ آیا موږ باید د خپل والدینو خیال وکړو؟ آیا موږ باید د خپلو والدینو خیال وکړو؟ ought we to take care of our parents ought we to take care of our parents آیا موږ باید د خپل والدینو خیال وکړو که نه؟ دا موږ د چا نه پوښتنه کوو. ګوره په دې سټرکچر په تعریف باندې یو ځل بیا ځان پوهه کوئ که د ذمهوارۍ یا د فرض په باره کې تاسو د چا نه پوښتنه کوئ نو هغه به تاسو د دې سټرکچر په مطابق کوئ، د دې فارمولې په مطابق کوئ. هغه فارموله کومه ده؟ هغه دا لاندې ده ought plus subject plus to plus verb دا فارموله به تاسو جوړوئ او د دې په مدد سره به تاسو د هغو نه پوښتنه کوئ. څنګه چې ما دا سینټنسز جوړې کړي دي همدغه شان به تاسو جوړوئ. اوس به موږ د دې سټرکچر نیګیټیو سینټنسز څنګه جوړو، یعنی منفي جملې به څنګه جوړو. په تیر شوي سټرکچر کې به موږ د فرض یا د ذمهوارۍ په باره کې د چا نه پوښتنه کوله، د هغې نه مخکې چې کوم سټرکچر و په هغې کې به موږ د فرض او د ذمهوارۍ په باره کې خبره کوله، صحیح ده؟ خو په دې سټرکچر کې به موږ الټه چلیږو. هغه څنګه؟ اوس به موږ وایو چې دا څیز زما ذمهواري یا فرض نه ده، یعنی چې کوم څیز تاسو په فرض یا په ذمهوارۍ کې نه وي د هغې په باره کې تاسو خبره کوئ نو په انګلیش کې به په دې فارموله کوئ چې هغه د لاندې ده subject plus ought plus not plus to plus verb دا زموږ سره د نیګیټیو سینټنسز جوړولو فارموله ده، یعنی د منفي جملو فارموله ده چې په کم کار کې تاسو فرض نه ګڼئ، یعنی یو کار ستاسو ذمهواري نه وي، یو څیز په تاسو فرض نه وي، نو د هغې ویلو دپاره به تاسو دا فارموله استعمالوئ. راځئ دې سینټنسز ته هم وګورئ چې په دې هم تاسو پوه شئ. موږ باید سخت کار ونه کړو. موږ باید سخت کار ونه کړو ځکه زموږ ذمهواري نشته دی، هېڅ ذمهواریو په سر نشته دی، نو ولې موږ سخت کار وکړو؟ نو موږ دا اوس چاته وایو چې موږ باید سخت کار ونه کړو، دا زموږ ذمهواري نه ده، دا د بل چا ذمهواري ده، نو موږ به ریلیکس شو، آرام به وکړو. We ought not to do hard work. We ought not to do hard work. موږ باید سخت کار ونه کړو. We ought not to do hard work. موږ باید سخت کار ونه کړو. هغه باید کراچۍ ته لاړ نشي. هغه باید کراچۍ ته لاړ نشي ځکه د هغه ذمهواري نه ده چې کراچۍ ته لاړ شي، هغه لا ماشوم دی، نو پیرنټس به یې لاړ شي، والدین به یې لاړ شي کراچۍ ته، د مریض پوښتنې له به لاړ شي، یا غم وي یا ښادي وي نو هغې له به لاړ شي، خو هغه وړوکی دی، دا د هغه ذمهواري نه ده، نه د هغه فرض دی چې هغه لاړ شي، بلکې پیرنټس به یې لاړ شي. نو he ought not to go to Karachi. He ought not to go to Karachi. هغه باید کراچۍ ته لاړ نشي. He ought not to go to Karachi. هغه باید کراچۍ ته لاړ نشي ځکه دا اوس د هغه ذمهواري نه ده، دا د هغه د پیرنټ ذمهواري ده. تاسو باید د هغې سره مینه ونه کړئ. تاسو باید د هغې سره مینه ونه کړئ. You ought not to love her. You ought not to love her. تاسو باید د هغې سره مینه ونه کړئ. ولې؟
چې هغه ستاسو ښځه نه ده، هغه د بل چا وایف ده، هغه د بل چا ښځه ده، نو تاسو باید د هغې سره مینه ونه کړئ، تاسو باید نور قلار شئ. مونږ اکثر په معاشره کې داسې قسم خبرې کوو رایټ، نو هغه به مونږ په انګلیش کې داسې وایو. تاسو باید د هغې سره مینه ونه کړئ. You ought not to love her. You ought not to love her. مونږ باید په بس کې لاړ نشو. مونږ باید په بس کې لاړ نشو. یعنی فار ایگزامپل مونږ ځو پېښور ته، پېښور ته مونږ ځو، نو مونږ نه غواړو چې په بس کې لاړ شو، ځکه دا زمونږ ذمهواري نه ده یا زمونږ فرض نه دی چې مونږ په بس کې لاړ شو. مونږ وایو چې مونږ به ځان له ټیکسي وکړو، نو هغه به مونږ څنګه وایو؟ We ought not to go by bus. مونږ باید په بس کې لاړ نشو. We ought not to go to by bus. مونږ باید په بس کې لاړ نشو. نو دا زمونږ نننی کلاس. که په دې کې تاسو ته څه قسمه مسئله نو تاسو مونږ ته په واتساپ ګروپ کې هم ویلی شئ. که په واتساپ ګروپ کې نه نو تاسو ما سره پرسنلی کانټیکټ کولی شئ. څه مسئله وي تاسو ته نو انشاءالله زه به یې درته درښایم. زه به کوشش کوم چې تاسو پې پوره پوهه کوم. اوس درنه غواړم اجازت، فلو الله سپارم. انشاءالله په را روانه ویډیو کې به میلاویږو. So bye bye for now.